الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال تعالى إنما المؤمنون إخوة وقال تبارك وتعالى قد أفلح من تزكى وقال النبي صلى الله عليه وسلم يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا كونوا عباد الله إخوانا صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. رایوینډ کې به مونږه سالانه چټیانو کې کله کله لاړو چلې د پاره چټیانو کې به مختلف ترتیبات دوره تفسیر یا بزرگانو لتل یا چله کېتل انو حاجی مشتاق سے وہ اغي یو مجذوب کیفیت او چته هستی و دغه سي مسلسل بیانونه مرکز کې کېده نو اغي چې په منبر کې ناست نو مجمع ته ویل چې دا مجمع بداوي چې یہ بزرگ جو ہے نا یہ ہمیں بدل بدل کی رگڑا دے رہے ہیں کل یو راشی کیری کل بل راشی چھوٹیم نشتا او په نمبر راضی نو زمان محترمو دا یو مقدر یو رز دا ننتیر بشی خو دا مشقت خو ارزی دے تیر بشی خو دا دی چی کم برکات تی انوارات تی اثرات تی دا دائمی دی همیشه بی دا دی چی کم اجر و ثواب دی دا با انشاءاللہ ابد الاباد پوری خوا نو انسان خو مشقت دا پار دنیا تر اغلی دی دا دنیا مشقتو ندی او دین دا پار هم مشقت تی دا مبارک مشقت تی مبارک محنت تی روحانی ایمانی اخروی او ډیر ارفع او اعلی او چت مهنت ته دا اجتماع د دې مهنت یو حصہ ده او دې اجتماع سره د دې مهنت استعداد او روح په انسان کې پیدا کی نو خیر دې د چا بملا خو کیږي د چا زنګانه کې به دردي چاته بس تقاضي مشران ماشاءالله ډیر ناس سپینګری انسان ستړي کیږي او ان شاء الله په دې باندې چې کوم اجر ملاويږي هغه که خدای پاک مونږ ته وخولو نو مونږ به وایو چې د اجتماع دی اړو ختم نشي. حضرت مجدد الفسانی رحمت الله علیه فرمای چې که امت مسلمه باندې الله پاک د روزي د رمضان برکات ښکارک نو دا امت به بیا دا تمنا کوي او د حدیث مفهوم هم دی چې پورا کال دی روزي میاشوي پورا کال دی روزه وي ټولې میاشتې د رمضان دا تمنا وکړي خو الله پټ ساتلی دي دا خو د غیب سودا ده ښکاری نه کنه یو ځکه جمعات جوړېدو نو یو مالدار سړی هغه ټول جمعات بس جوړوم دي کې بچانه یو پیسې نه لې مزدورانو ټیکدار ته ویل هغه علاقه کې وب کم وی یو کوو هغه نه به بروخ کې جمعات به جوړو نو اتفاق داسې شو چې کومه بوکوا او ډولچا غوندې وا پاغي به بروخ کې داغي پړیو شلیدو او ابوکاو بو کې لاړه ډوبه شو مزدوران ناشتي چې تنظیم کو دا وسکو نږدې دومره آبادی نشته یو بوډه زنانه الته تیرې د ویل بچی دا کار ولې درې د جمعات هغه ویل ابه دغه سی هغه بوکرا نه پریوته او بروخ کلو تنظیم نشته ویل خزر اعظم لاړه زرزري ولا یو بوکم وروړه او دغه پړیم وروړو ویل هوالي پدیو برو بس هغه مالدار د شپې خوب لیدو
چې الله دله جنت کې یو عالی شان محل تیار کړی دی چې دا تا زما کور جوړ کو داغي په بدل کې دی همغه یو عالی شان محل مخامخ بل دی وی دا د چا دی وی دا د یو بوډا دی چې ستا جمعات کې اوبو رخکلو تنظیم کړو ها عجیب خبره نو خو باندې کړو نو دی څنګه دا کارو کو سحر په منډه منډه راغی او ټیکدار او مزدورانو ته وی چې تاسو خو ما باندې کړی وي دام څه کړی دي وی سبب مونږه مجبورو او تنظیم نو بس دی دا تنظیم کو د بورخ کو بس مونږ کار شروع کو ابو ډه معلومه کا نږدې آبادین راغلی او هغه پیدا کا تاسو نه کول لغی ته وی داغي قیمت لګاوه لس دینار مانه واخلا 50 والا سل والا زر والا 2000 والا دې په برت لو خبر لاړو ابو ډې ورته وی چې څنګه خوب تالی دلې دې کنه دقه شي خوب ماملی دلې دې دا سودا ز نه ماتو ما الله سره سودا کړی دا ما په اخلاص دغه سیز ور کړی دی تا ته صرف خدای کور نه دی خولې ما ته هم خولې دی نو دا د غیب سوداګانی دي چې په دې باندې سملاوي کدا خدای ښکارا کنو بیا خو امتحان نه دی ازمایش نه دی هر سړی به بیا راځي او کینی به نو زما محترمو الله جل شانو مونږ ته الحمدلله اسلام دین مذهب را نصیب کړی دی او الله جل شانو مخکې انبیاء باندې هم ادیان او احکام او وحی نازله کړی ده خدایو پیغمبر د پاره دا اعلان نو کړی چې نن ما دین او شریعت مکمل کو تورات رالو انجیل رالو زبور رالو صحف موسی صحف ابراهیم کتابونو صحیفه راتلی خو نه نبوت مکملو او نه شریعت مکملو احکام براتله خو تکمیل د شریعت دانو شوی نه الله اعلان کړو چې نن نبوت مکمل شو نن شریعت مکمل شو دینه بعد د وحی او د پیغمبر دراتلو ضرورت نشته دا اعلان نو کړي الله جل شانو چې خپل خوب پیغمبر نبی الانبیاء خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم راولي غلو نو اعلان وکړو ولكن رسول الله وخاتم النبيين بس نبوت په مکمل شو د نبوت درجه په مکمل شو دغه سي قران مجید راولي غلو او وحي مکمل کا اسلام راولي غلو مذهب ان الدين عند الله الاسلام دا الله ټول نخوخ او منتخب کړی شوی مذهب اسلام ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه که اسلام نه علاوه اوس تر قیامت پورې څوک یو بل مذهب اختیار کی هرگز نه به قبليږي داغه طرف اومدا یو لار ده وان هذا صراط مستقيما فاتبعوه اے پیغمبر دې ته وایي چې زما د لار نه غدا اهدنا الصراط المستقيم چې کوم مونږ الله نه غواړو په دې لار روان شي ما پس راځي دې کې هدایت ته دې کې کامیابی ده دې کې عزت ته دې کې راحت ته دې کې جنت ته دې کې د الله رضا او دیدار ده ارس په دې کې دي نو دا یو جامع دین یو مکمل دین یو جامع او کامل کتاب یو جامع شخصیت اغه سره الله پاک مونږ ته نصیب کو د زمکه نه تر اسمانه پوری کدا فضا د مرغلرو نه او د هيري جواهراتو نه او د سرو سپینو زرو نه ډک شي نو زما محترمو دا هر څه یو طرف تک او یو کلمه طیبه یا اسلام یا قران یا نبی علیہ السلام دا عظیم نعمتونه دې کې یو نعمت داغي په بدل کې مخامخ کا د دې مقابله نشي کول ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين کافران با ډیر حسرت او افسوس کې د قیامت پر ورځ ارمان دي چې موږ مسلمانان وي بخاری شریف کې راځي چې ذره برابر د چا پزړه کې ایمان دي اخرجوا من كان في قلبه مثقال حبه من خردل ذره برابر ایمان دي ام د دوزخ نو باسي جنت ته بوزي نو ګناهګار مسلمانان
که الله دې زمونږ د ټول امت حفاظت وکي خدای مکه که په سوجه باندې دوزخ ته تلېمی اخر به دوزخ نوخ کړی شي او جنت ته به د ایمان په برکت لاړ شي هو کافر اب همیشه پاغي کی یوم يعز الظالم على يده خپل لاس بچک لګي پریشان وي هو هي افسوس او یا ویلتا یا لیتنی دا وی چې الله هي هلاکت هي افسوس ما ایمان رو نړو اغل ته د افسوس او د هلاکت ځان د پاره را بلل او غختل اس فائدہ بنه کوي نن دنیا کې موقع نن دیوار دې که دروغ کړی که رښتیا دوباره دې راتل نشته په دنیا نن الله راضی کا د سبا صفته نه لګي ټول خلق روان دي د دنیا صفته نه لګي نن موقع اردو کې وای سانس ہے تو چانس ہے ها چې تر څو دا سازي راځي چانس دې توبه وکا الله سره صلح وکا خپل اصلاح وکا نو اسلام چرالو الله فرمایل اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا دا یو مکمل ضابطه حیات ته حضرت شاه ولی الله رحمت الله علیه فرمایي چې قران کې تهذیب اخلاق د یو فرد اصلاح او تدبیر منزل کور چلول او معاشره صحیح کول د دې اصلاح او سیاست مدینه یو د ملک نظام او د دنیا عالمی نظام چلول د دې دریوانو قسمونو د تربیت او د تهذیب دا نظام په قران مجید کې موجود دی د دې اصول او ضوابط موجود دي هم په ځان نه پویو نو اسلام الله پاک یو عظیم نعمت را کړی دی او به حکم را کو چې د دې قدر وکړي اے ایمان والو ادخلوا فی السلم کافه اسلام کې پورا داخل شي ها اوس کلمه خو مې ویل دا خو یاره بس زړه مې نه کیږي طبيعت ته مې نه جوړیږي دا کار یاره په ما باندې لګ بوج دی بعضی خلک راشي وي چې مونږ ته درېږم وسوسې راځي بعضی وی را باندې بوج شي بعضی وی ذکر کې خوان ناراضي نو دا شیطانی وساوس او اوهام راځي هو انسان بخپل همت نه پریدي همت مردا مدد خدا ته همت کوا الله بتا تعالی ری پرانی سي لګ ډیر امتحان خو راځي اسلام باندې پورا چلےگا آدھا تیتر آدھا بټیر نیم تیتر او نیم بټیر مرز دا سم جوړेगा دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا دو رنگی پریدا یا موم شا او یا ګټ او کانی شا چې اسلام دی قبول کو کلمه دی ویلا بس دی له ترجیح ورکې په خپل دماغ په خپل عقل په خپل مزاج په خپل ترجیحاتو په خپل خواهشاتو د علاقې رسم او رواج او زمونږ خاندان او علاقه سوی دنیا سوی نه اگی پروا بنا کی سارا جہاں ناراض ہو پروا نہ چاہیے مد نظر تو مرضی جانا نہ چاہیے خپل محبوب حقیقی باغ نظر ساته چې هغه سغواري ټول قوم او کور والا افراد د ابراهيم عليه السلام مخالف دي کنه پلار ورته وي لئن لم تنتهي لارجمنك واهجرني مليا کته ماته د توحید دعوت بیا راکې نه مانی کیږي نو زبر پکانو لم پګټو زلری شمن سمره زیبه حالات دي دا خبر اسانه ده حکم سره داسې حالات راشي پس وجه باندې کور والا خاندان والا علاقې والا زما مخالف شي او د قتل دمکیان راکې بیا غي سره بادشاہي وختم ملګری دی ابراهيم عليه السلام دا غینه مرعوب نشو بس حسبي الله لا اله الا هو دا به ویل الله مال رکافی دی اور کی واچو وی تړلو جامې تیوخ کی هغه ته هم ټوک دا توحید دی دا ایمان دی نو اسلام مونږ نه چې کومي تقاضي کوي هغه کی بنیادی سیز او اصول چې زمونږ د تحریک ایمان او تقوا اصول کې دي او اکابر علما د حضرت مفتی سیف زید مجدوم دي خبرو دي اصول ته دا فرمایلی دي چې دا الهامي خبرې دي د الله د ولی پزړه باندې د حق القاء او الهام کیږي من علم بما علم علمه الله ما لم يعلم
یو علم خو کسبی دی کتابونو نه مدرسو نه حاصلېږي او یو علم وهابي دی حضرت تانوی رحمت الله علیه فرمای چې غسل واجب کې نو په دې نامه کې دې کې لګ 10 لګ کنده غوندې د لګ سورې غوندې دی کنه جوړ دی په دې کې ګوته تاوه چې دا اوچ پاتې نشي دا خبره کتابونو کې نشته فقه کې نشته دا الهامي خبرې دي حیات المسلمین آداب المسلمین او آداب المعاشرت د حضرت کتابونه چې وګوري د الهامي خبره د حضرت جلال الدین رومي رحمت الله علیه مثنوی شریف ته وګوره حیران بشي چې څنګه خبره الله داغي پزړه کې الهام کړی دي حضرت عمر رضی الله عنه محدث داغي پزړه به د حق القا کې دا غیبه د فرشتي په جبه باندې خبرې کولې د محدث تشریح محدثینو کړی نو دا کیفیت هر مسلمان ته حاصلې دي شي چې هغه کې تقوا راشي ایمانی صفات راشي الله سره رښتونه شي په خلوت او جلوت کې هر موقع کې د الله وفادار شي الله دا غره رهنمایي کوي یجعل لكم فرقانا هر موقع کې بهتره خبره د دین او د دنیا باره کې چې ستا عزت په محفوظي ستا دین په محفوظي دې موقع کې تعالی کم کار پکار دی الله ور سره مرګري فرشتہ ور سره الله مرګري کی حق ورته القا کوي پزړه کې نو دا الهامي نکات دي چې حضرت مفتی صاحب زید مجدوم زمون شیخ او مربي بیان فرمایلی دي هغه کې رومبنه اصول داده توحید په نوم باندې به توحید نه کې توحید خو زموږ د ایمان بنیاد دی یکتایی الله یو غنل د قران خلاصہ د ټولو پیغمبرانو د رسالت د دې کائنات د وجود د ټول قران پاک د نبی علی السلام د تعلیماتو خلاصہ عطر اغم دا توحید دی ها توحید دی وحدانیت ټولو نه زیات چې قران کې بیان شوی دی هر پاڼه وګوره هر آیت وګوره هر سورت وګوره هغه کې توحید وتا تخکر او توحید بیا علما او کابرینو ثابت کړي دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه واقعات دي امام شافعی رحمت الله علیه وخت مختصر دي زبس اشاره کوم چې توحید زمونږ د دین او د ایمان بنیاد دی کدی کې لږ فرق مرالو نو بیا د نجات او ایمان ارس په خطر کې دي دا څوک نه مني هر مسلمان یې مني خو توحید په داسې انداز کې بیانول چې ته چا پسې اوس خبرې کې لطیفه کې او د بزرګانو یا د بعضی اولیاء چې اغي ته خلق په عقیدت کې غلط نسبتونه او اغي ته خدایي اختیارات او صفات پکې ثابت ک نو ته هغه اولیاء پسې شي هغه مرشوي دي نن 50 کاله مخکې او هغه توحید بیان کړی دی لکه سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه هغه موحد غنیت الطالبین وګوري داغي کتاب وی جنت د پاره کته عمل کې ستا توحید کې فرق دی یو مخلوق دی پرې خو دنیا او بل مخلوق ته لګي جنت هم پریدا صرف الله د پاره عمل کوا اوس داغي پنوم باندې خلق په یو لسمه باندې دی ګونه پخې او هغه ته را مدد شوی او سس کوي نو دې کې خدایي غنه غلطي چې یاره مونږ اوس وایي چې دا ګوره دا پیران داسې دي دی پیرانو خلق خراب کړ شرک او بدعت کې مبتلا کړ داسې بنوي د توحید په نوم باندې د چا توهین بنکه قران خداوي ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم سوره انعام او سفارکی الله نه ما سوا چې څوک غیر الله تعالی مدد شوی او را بلی او داغي بندگی کوي بوتان وغیرہ یا نور سپوږمۍ وغیرہ نو تاسو دیتا بد موای د دې بوتانو ته کنزل مکوي بدرت موای ولی په جواب کې باغی تاسو معبود حقیقی ته الله ته بدرت وای وی څوک د خپل پلار ته کنزل نکي صحابي ارزو کو خپل پلار ته خصو کنزل نکي یا رسول
ویلته به د بل پلار ته کنزلو کی جواب کې باغستا پلار ته کنزلو کی دا حکمت ته زما محترم چې د توهین خبرونه سره جوړیږي نه اوس ته تسبیح والا او شیطان باندې لعنت په فرعون باندې لعنت ابو جهل باندې لعنت دا پلیت دي دا ګنده دي دا خنزیران دي دا سپی دي د سپونه بتر دي دا ټول ورځ کنزلی کو دا یو سبحان الله ثواب دینه کی کنزلونه سره جوړیږي کافر تم کته کنزل کې اغینه تا ته څه فائدہ نشته نو بیا عنوان څومره خسته دی توحید او پاغي کې بیا توهین کې د چا د مشرانو او د کابرینو چې هغه دا کړی دي یو ځوان لکو نوې مړه پریدا د امام ابو حنیفه به مونږه خبره منو مونږ دا کندر کې پراتی دا کور کې اوسېګو مونږ خپل اجتهاد کو سبحان الله ها مونږ خو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د خپو خورم نه دا غي د پیزار برابرم نه یو دومره اوچتي هستیانه ها او دا غي نومم چې بیا د به سره والو ځان د پاره غټه خطر ګمو الدين كله ادب دین سراسر ادب دی احترام دی ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه دین طرف ته خلق را بلا حکمت او دانایی سره دانا چې ته توحید بیانې او چې کومه مجمع ناسته د داغي پزړه کې دي د بزرګانو د مشرانو توهین داغي تخم او شیندلو او داغي پزړه کې دي کرک او نفرت پیدا کو د ډیرو خلکو نه دا سینه د پکار نو توحید باندې به مونږ چلیګو او زمونږ حضرت مفتی صاحب زیده مجدوم خو ماشاءالله عام خلک داوي چې یره پیران داسي او پیران بس بدعاتو کې مبتلا نه دلته بدعات نشته الحمدلله دا قاطع بدعت دی زمونږ شیخ قاطع شرک دی یو ځلې حضرت مولانا مجیب الرحمن صاحب پنډای کی مدرسه د جامع محمد حضرت خلیفہ دی بیان کې فرمایل چې الله جی نے یوں فرمایا الله جی دا سی وی الله جی دا سی حضرت مفتی سے ورته بیان نه پس وی خو زموږ اصلاح کوي شیخ ته او خوشحالي کوم دی لرازو نو وی فرمایل چې ګوره جی ملګوا الله سره زما توحید او غیرت دا نه برداشت کوي ابو جی امی جی استاد جی شیخ جی دا خو مخلوق سره لګي ته دا جی الله سره ولې لګي الله ډیر اوچت او دا حضرت تکیه کلام دی هغه دا الله نوم یوازې نالي چره جل جلاله ور سره وي همیشه نو دا سيزونه د کول لمونږ دلته راغلی چې مونږ په اعتدال راشو زمونږ عقیده اعتدال والا او صحیح شي دی توحید په نوم باندې با توهین نکو کيو ځکه جلسه دا ولته کې دا خبري شروع دي هغه یو ځکه بیان کې دو زمان بیانو د سیرت جلسه ونن تقریبا یو شل کاله به کې پنځیش نو الته یو راغلی هم دغه توحید والا ویل زه توحید بیانوم وی ته دا کوته کروړه چې زلک د دې خبر والا موضوع شو او رانیغ شو او ما زما په مخ کې به د صحابه خبره نه کې د حنفی فقه خبره بنه کې فقه نه منم صحابه نه منم یو بخاری یو الله رسول خبره بکې نو ما سره لګ د ایر فورس کسانم تلیو مرګریو اغي ویل مولوی سی ویل مون خو راغلی چې سدین به زده کویل د ټولو ته کافر ویلو او ویل مونږه ټولو نه بدزنه کویل دا ویل بیا داسې جلسې لمونږ مراولي ماته معذرت کو مل یره ماته خو پته نه و چې داسې کلاشنکوف مولا به راوستي خیر دی بس گزارو کې هر رنګي خلک شته او بیا چې میزبان مولانا هغه ته مل سي ډیر غوړی کنه اما مجمن مره غوړه د مزاج یو سو خلک راوله ګوره دومره د سخت خبريو کې اکابرینو خلاف خبريو کې نو دا خو مناسب نه ده نو زمونږه رومبني اصول دا دي مونږه جوړ پیدا کوو د شریعت په دایره کې د جوړ مطلب دا نه دی چې ته غلط تم صحیح وایا بے دینه تم دین وایا نه چې کوم ځای کې د شریعت دایره کې څومره مونږ ته گنجائش دی مونږ به جوړه خراو دویم دا چې د محبت په نوم به بدعت نه کې زمونږ ډیر رونه داسې دي
دا سی ویډیو ګیان هم راځي ما ته چاو خوله نو هغه پیر صاحب ناشته ګیره خریلې ده او هغه زینه د رکوع په حالت کې یو مرید راځي د په دې خپو باندې سر کې سجده کوي او بیا شاته ودرېږي بیا بل راځي کراچۍ کې مونږ چې سبق ویلو نو الته نږدې مخکې سکول کې اوس هاستلو بیا مدرسې ته لاړو نو الته یو مزار مونږ لاړو مونږ له اورسته چې لګه تماشو نو مونږ په دې سترګو لیدل چې قبر ته سجده وکړه خپو طرف ته په اورس کې نو زما محترمو دا اغي وي زمون محبت ته اولیاء سره نبی علی السلام سره زما محبت ته ځکه خدای او رسول بعضی صفاتو کې زه او زکوم دا شړون محبت دلته نه چلیږي بینا زړه پکار دی د شریعت په دایره کې محبت پکار دی کته فرق مراتب نه کې ګر فرق مراتب نه کونو زنديقیت ته بی دینه توزی کفر ته نږدې کېږي الله او رسول کې فرق دی پیغمبر او امتی کې فرق دی پلار او زوی کې فرق دی مور او لور کې فرق دی فرق مراتب جسمانی روحانی رشتو کې راغلي نو محبت کې بداسي وړاندېږي نه چې سستا زړه غواړي هغه کوه ولې دي محبت کې وی ارس چلیږي نه مجازي محبت ګنده عشق کې چلیږي با دا پاکیزه محبت دی دې د پاره قران او سنت کې حدود او قیود دي درېمه خبره دا چې مونږ به د دین مونږ به د تحقیق په نوم باندې په چا باندې تنقید نکو زما دا تحقیق دی اوس باغی کې فقهای اربعه باندې تنقید وکړو تاسو به حیران شئ چې قرآن مقدس بخاری محدث یو ورکشاپ داسم دی ملک شتا چې باغی کې داسې تنان تیار شو چې اغي دا کتاب لیکلو امام بخاری باندې بدر دویل داغه په استادانو پوچتو چتو محدثینو باندې بدر دویلې بخاری شریف باندې تنقید وکړو او د ثابت کولو دا کوشش وکړو چې دا کتاب صحیح نه دی معاذ الله چې کفر برخیزت زکعبا کو جاماند مسلمانی کا بخاری شریف نے اعتماد اوچت شو او امام بخاری نا اصح الكتب بعد کتاب الله دی نو موږ سره صفات شو موږ نه خو دین واغستو نو دا انسان بیا خود رایی او عجب خپل رای ته بس حرف اخر وي او ځان ته عقل کول وي نه ګوره امام ابو حنیفه رحمت الله علیه با یو میاش په یو مسله تیرکا د علماو خرج به د جیب نه ورکو غټ تاجرمو او بهس بکی دو په مسلو او احتیاط سره به مسلو لیکلا سلیخ علما بو کلا محدثین فقها او بیا به ویل کثرت د دې بارکی حدیث د دینه قوی ملو شو چاته زما د خبري مقابله کې قوی دلیل ملو شو کله امام مالک قول رالو د بل رالو حدیث رالو زما قول پری دی ځکه مونږ ډیر بعضو مسایلو کې د نورو حضراتو په مسلکم فتوا ورکو امام مالک زمونږ د حنفیانو په مسلک باندې فتوا ورکي دا وسعت ظرف ته او دا د حق پیروي ده خپل ځان ته باخلی کول نه کته چې زما خبره حرف اخر ده نو تا خو ځان ته پیغمبر ویلو چې په ما وحی راځي او زما خبره څوک نشي چیلنج کوله نه د کې ډیر احتیاط کې تنقید بنه کې ګوره په صحابه کرامو تنقید کیږي په اکابرینو په اسلافو تنقید کیږي نو اخو محفوظ صحابه کرام معصوم خنو کنه مشاجرات شوي دي اختلافات د دین د پاره شوي دي ذاتيات نو هم ته دا حکم دي چې بنه چیړي داغي تذکرہ بنه کې خیر سره ذکر کو ولقد عفا الله عنهم په تحقیق سره الله اغي معاف کړی دي چې څه کمی کوتاهی دي شوی اجتهادي غلطیان دي شوی دي الله یې معاف کړی دي نو ماته څه حق رسی چې زه په صحابه کرامو قلم اوچت کوم حضرت تانوی رحمت الله علیه ته یو سړی رالو ویل حضرت ما ته دوی زدي تشویش کوم چې امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په حقو کې حضرت علی جنگی صفین شوی دي ویلې ته څه کار کوي ویل زه خو جامع وینځم دوبی ما ویل تخپل جامع وینځه کنه او که فرشتو تانه سوالو کو اخرت کې یا قبر کې چې د دې تاسو فیصله کړی و دنیا کې چې کم په حق نو ما ورته خای زبستا د طرفه جواب دی ما اخرت
تخپل جامع وینځه او منځ او دس کو دغه فیصله لته خو نه را لګلې خپل کار سره کار لره تا ته چا ویلي دي چې ته پایوس تنقید کې او یو را غورځي بل پورته کې دوانه په حق یو مصیب او یو مختی په اجتهاد کې خو چې خطا تی نو شي هم په اجتهاد کې دا غنیت صفا ده الله غته یو اجر ورکي او چې صحیح خبره کړي هغه ته 2 اجر نو مونږ به داغي معاملې په الله فریدو تلک امه قد خلت لها ما کسبت دا یو جماعت چې تیر شو داغي په کار به داغي عمل راځي ولکم ما کسبتم تا د پاره به ستا عملونه په کار راځي ولا تسالون عما كانوا يعملون داغي د اختلاف او د جګړې او داغي د خبرو بتانه تپوس نه کیږي ته خدای د پاره د پاره خدای حکم او فیصله کوونکې نه پیدا کړي نو تنقید زمون په بیان کې تنقید تحقیر چاته حقارت او سپکاوي تنقیس د دې مفهوم سپکاوي دي تردید دا سيزونه زمون په بیان کې ان شاء الله نه کزمنن سرتراشي انسان دې هیرت کیږي خطا کیږي ګلي زمون دانیت نه چنن به د فلانی خبره لمه د فلانه پارټي به داسې اپریشن کومه سیاسي او نن به د فلانی مسلک والو اپریشن کومه او غټ وی ګولا بر فلان دا ګولا د توپی په فلانی ورول مدوم رښتیاري او ته پی لیکلی دا د دین طریقه ده زما محترمو مونږ به یو ځکه ټول برا یو ځکه چې زمونږ زړونه یو شو چې د دلته یو کنه د دې په برکت به الله پاک ټول امت کې اتفاق راولي ګورېخه چې دوه مسلمانان یو ځای شي حضرت مفتی صاحب ارشاداتو کې مونږ دا واقعیت اوریدي دغه نو هغه کې مله ډیر طاقت ہے اردو کې وای ایک ہوتا ہے 2 11 ہوتے یو ایک سره بل ایکولی کا یو لسو مطلب دا دی چې دوه تنانو کې اتفاقی نو د یو لسو پرنګي طاقت او مدد د الله ور سره شي او سلورمه خبره دا چې مونږ به تقابلی انداز نه اختیارو اوس لکه تصوف کې یو سړی دی الله توفیق ورکړي دی خپل شیخ لذي د تحریک کار کوي نو فریدا ما تبلیغیان څه کوي دا بس چې الله سي روزه رانی ولې دي ته دین وای دا خو یې سم نه دي تبلیغ کې وته هغه وي مړه د مولیان څه کوي مدرسو کې اسیناستی مجاهده خو مونږ وکا دا چې تم تشکیل شوی چې ګنداو بمم چړول اسکلی بم دی مولیانو چرته ګنداو بسکلی دي څه کوي او بیا مدرسې والوي چې ټول کار خو کوم دا نور سي لګیا دي جهاد والوي چې جهاد دیو نکو دا خو د دین د بلندۍ او زینو ذریعہ ده نو اسلامونه کړ ارس بیکار دي په جهاد سره دین دنیا کې خور شوی دی دا به موږ نه کوو زموږ د تبلیغ کار زمونږ دی مونږ داغیو او د جمعیت علما مونږ د پاره محترم دي د مدارس علما او قرا مونږ د پاره محترم دي زمونږ دی مونږ داغیو ولی مونږ د الله د دین خادمان یو که په ځنګل کې یو قاری صاحب الف با تا سا نورانی قاعده خي اهم زمونږ رکن دی زمونږ رور دی زمونږ د پاره قابل احترام دی हम सब के सब हमारे مونږ د ټولو یو ټول زمونږ دي مونږ دغه زمونږ د ټول رونه د هر څه خپل ترجیحات دي کوي د خپل ماحول کې خودلته د تحریک ایمان او تقوا د چترې لاندې او د دې تنبو لاندې مونږ ټول یو حج کې مونږ ټول یو اختر باندې کې یو جمعه کې یو پنځه وخت جمعه کې یو توحید کې یو رسالت منلو کې یو د قران منلو کې یو اخرت او فرشتو باندې ایمان راوړل کې یو زمونږه فروعي احکام او اصول دین هغه یو دي نومم یو دي مسلمان نو بیا ول افتراق او انتشار کو ها لږ ډیر ترجیحات دار چې انفرادي وي اوب موږ نه چیړو تقابل بنکو ګوره که اوس غوګوي ها چې زه اورم او دا پوزه خنوري نو د پوزي کار غوږ کول شي دا خو چوکیدار دی درته وی چې دی کې خوشبوئی ده دی کې بدبوئی ده دا مخره ده شي دا سالم دا انګول دا خراب دی دا خوراک یا دا میوه سترګې درته خی چې دی کې چنجي دي پوزه درته خی چې دا بوئی کوي مخره او دا غوږ خپل کار دی
دی وخت کې نور اندامونه زمونږ کار دومره نه کوي ټولو نه زیات کار دی وخت کې څه کوي وګونه چې دا د دین خبرې په مونږ ورو او په یو خبره مونږ ته نیکی ملاوي د هر عضو د هر اندام خپل دایره ده خپل کار دی خپل اهمیت ته خپل ضرورت ته دا غي نفي کول نادانی ده دغه سي گاڑی دی او ته پکې وې چې مړ بس په دې بیټری گاڑی سٹارټ شو زه په دې کبه سٹارټ و داتې نه غورځو ها بیا به د جنریټر کار نه کوي بیا به درته لاره کې گاڑی ودرې کې سوق بني ته بس کې یا کته وې چې دا سپیر ټایر سټپنی میخه دا مړه دا بس کلونو شو نه پکاري کې داتې نه غورځو دا نادانی ده په گاڑی کې د یو نری میخم دومره ضرورت دی ګوره یو ځل پایلټو جاز ورته خراب شو او هغه ایجیکټینګ وکړو ا بټن لګی دی کنه کاکپټ سره چې کوم ځای پایلټ ناشتي غیله چې زور ورکی نو چې جاز کې ورو لګی انجن خراب شي نو دا هغه شیشه چې داغه په سری هغه شاته لاړ شي او د سیټ چې دی نو د هوا کې لړ شي او چتره شاته تړلې چتره فورن اتوماتیک کولو شي نو دی بیا لاندې زمکه ترش یو نری میخو هغه پاغي کې نو پایلټ غریب پاغي کې شهید شو او اوس وزیر نری میخ دین اندازو کوي چې په گاڑی کې په جاز کې په بدن کې او دا سي د دې ټولو نرو سيزونو څومره اهمیت ده دی مایک کې کيو نری تار چرته اوچودو आवाज ونه راځي یا وګرګر کوي نو چې د دنیا د نرو معمولی سيزونو دومره اهمیت ده نو د دین د شوبو ضرورت نشته اهمیت الله سره نسبت ته په دې باندې نجات دارین دي جی نو زما محترمو مونږ د پاره ټول محترم دي ټول لبسینه کولو ساتو او دارالایمان حضرت مفتی سے فرمای مونږ ځکه نو مخې ده دا د ټولو د پاره مرکز دی هر مسلمان لا که حکومت والا دی که رعایا ده که تاجر دی که آجر دی که ملازم دی که پولیس والا دی که فوجی دی هر افواجو کې چې دی هر شعبه کې چې هغه کار کوي هغه د پاره زمون دروازې د زړه او د دارالایمان کولو دي مونږ د ټولو یو نو ان شاء الله دې خبرو باندې به عمل کوشش کوو الله نه به توفیق غواړو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين